زه په استډیو کې ځان تنه ما سره د افغانستان د کرکټ بورډ بیا خصوصا د کرکټ خوږ تبصره کوونکی هغه اشرف الدین شاکر ده. شاکر صاحب ستړي مشي په خیر راغله. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مننه لتاسو هم او لیدونکو هم چې تر ډیره وخت مزغمی مره خواهش کوم. د هفته پایل ده، د هفته اوله ورځ ده. نن د اونۍ دوه په زړه پورې سیالۍ نن ترسره کیږي. لومړۍ سیالۍ هندوکش ستوري او بو ساتونکي، په دې به وروسته وغږیږي، خو د پرونیو په دواړو لوبو باندې به لنډ راته وغږیږي. واقعا پرون که وګورو دویمه لوبه باندې خبره وکړو چې دویمه لوبه ډېره جالبه وه. لوبه ډېره جالبه وه. دواړه لوبې چې لوبډلې چې دي هغه بیلنس لوبډلې وې، که د هغې بالینګ لاین راواخو یا بیټنګ لاین دواړه کوي وې. خو دا به ووایو چې مس عینک لوبډلې چې څومره ادب دوی ته په کار ورکولی وای، تر یو نیم سل، یو سل اویا، یو سل شپېته، خو ونه توانېدل، ځکه له دوی سره د ټي ټوینټي سپیشلیسټ یا هغه ځانګړي لوبغاړي دي، اصغر افغان، شهزاد محمدي، داسې لوبغاړي دي چې هغه ګلبدین نایب افتخار، خو دوی ونه کولای سوای. دلته به کریډیټ ټول د کابل بازانو توپ اچونکو ته ورکو. ښه کیپټنسي هم وسوله، بالینګ چینجنګ ډېر ښه و، تغیرات یې په توپ اچونه کې وخت وخت سره راوړل. بیټسمین یې ریټ کاوه، توپهونکي ته یې کتل چې دا بیټسمین له سپینر سره ستونزه لري، دا له فاست بالر سره هماغه بالر به راوستی. د هغه نتیجه هم دوی ته مثبته وه چې یو سل پنځه ویشت منډو پورې محدوده کړل، نور زیات لاړو نه مخته. نو یو ډېر کوچنی هدف و. او وروسته بیا د دوی بیټنګ وګورو د کابل بازانو، نو په نهه وکټو باندې لوبه وګټله، یو ښه غټ مارجن باندې، په غټ توپیر باندې. نو اوورال د کابل بازان لوبډله او د مس عینک لوبډله دواړه قوي لوبډلې دي، خو چې دا د کابل بازانو ښه کیپټنسي وکړه، ښه توپوهنه، ښه توپ اچونه. کرکټ هماغه لوبه ده چې چا ریسپیکټبل کرکټ وکړو، چا ښه کرکټ وکړو، هغه به بریا هم ترلاسه کوي. بالکل. ښاغلی شرف الدین اشرف د افغانستان د کرکټ خوږ تبصره کوونکی دی، خبرو نه ماشاءالله داسې خوند راکوي. شاکر صاحب تاسو سره جزا کله کوم یا تبصره دی اورم، نو ماته ډېر خوند راکوي. د نوې سیالۍ باندې به وغږېږو، هندوکش ستوري او د هم ښه لوبه ده. زما په اند، زما شخصي نظر، د یو د مبصرینو له ډلې یو شاګرد د ما پاند باندې چې دغه هغه که وګورو تر اوس مهاله خو فیوریټ لوبډلې که وګورو، بوس ساتونکي او سپین غر پلانګان هغه لوبډلې دي چې دوی ډېر ښه پرفارم کړی ده. هر اړخ د دوی وګورو ډېرې قوي دي. د بوس لوبډلې که تیره لوبه وګورو، د دوی پرفارمنس ډېر په زړه پورې ده. په ځانګړې توګه حشمت الله شاهدي، لکه څرنګه چې د یو ملي لوبډلې لوبډل مشر کې کوم هغه سکیل یا وړتیاوي، په هماغه مطابق په دغه شپږیزه کرکټ لیګ کې ښه کیپټنسي کړې ده حشمت الله شاهدي. که د ده بیټنګ لاین وګورو، بیټنګ لاین یې ډېر قوي بیټنګ لاین ده. او همدغسې که وګورو په بالینګ کې ډېر ښه بالران ورسره دي، نو لوبې هم ګټلې دي. په نسبت د هندوکش ته د بوس ساتونکي یو قوي لوبډله ده. خو بل اړخ ته که وګورو، هندوکش سره هم د حضرت الله ځاځي په څېر باندې لوبغاړی چې هغه په یو اوور کې شپږ دېر څلور دېر منډې راوړی سي، ترلاسه کولای سي، کله دوی سره په بیټنګ لاین کې دغسې یو څوک سټرایک روټیشن همدغسې پارټنرشپ وکړي، نو هغه د څلورو د پنځو اورونو سکور یا منډې حضرت الله ځاځی په دوه اورو کې ترلاسه کوی. مهمه دلته دا ده چې ویشتنځای ته په کتو سره، د کابل عموما که ویشتنځای وګورو، هر ورځ یو ځان ته رنګ ښکاره کوي. بالکل. ځینې وخت کې یو سل اتیا، یو سل اویا منډې پرې اوسي، کله بیا وګورو یو سل پنځه ویشت منډو کې راټول سي لوبډله، یو پنځوس پورې هم شي. ډېر احتیاط پکار ده په دغسې ویشتنځای باندې چې هغه په یو حال باندې نه وي. بالکل. ډېری وخت په دغه ویشتنځای باندې که وګورو، د شپې هم موسم لږ یخ غوندې و، نو نمی هم لري ویشتنځای، وریز به بیګا کنه، وریز هم ولا. نو د توپ اچونکو لپاره به نن په لومړي سر کې زما په اند باندې کټاس ګټي او د توپ اچونې پریکړه کوي، د توپ اچونکو لپاره به بهتره وي. لومړي شپږ اورونه ډېر مهم دي. په پیچ کې نمیستا بیټسمینانو سره مرسته نشي کولای، دواړو لپاره هم بیټنګ ته هم بالینګ ته شپږ لومړي اورونه مهم دي. شپږ تر سرکل او تر اووم اوره پورې احتیاط پکار ده. یوازې فوکس باید په دې چې په یو دوه منډو باندې بسنه وکړي، پارټنرشپ یا ملګرتیا جوړه کړي. که په غټ شاټونو پسې ځینو امکان لري چې ډېر زر دغه لوبډله اوټ شي، که هره لوبډله، خو زما په اند که لومړی د توپ اچونې پریکړه وکړي، ټاس وګټي، نو دا به بهتره وي، ځکه پیش ته په کتو سره. بالکل. شاکر، یو شوخي غوندې به وکړو که نه، دا څوک چې لوبه احساساتي شي یا آخر مرحلې ته ورسیږي،
او زدل تناسه منوزه غډر سخت احساسات کیګم تاسو په دغه کې سالي کمپیوټر روم کې مثالی احساسات د ورزش عموما د ځکه د لوبي جالب توپ نه سړی خوان د دغه د لوبي جالب والی کله چې لوبه جالب کیږي نو واقعا نم چې څوک احساس لري احساس مهم ده خبره ټوله دی احساس ده هغه د وطن دوستی احساس لري هغه له وطن سره مینه له خپل وطنانو سره نو اروم اروبا کته الته ځکه تالی دونکو اوري ته کوشش کوي چې خلکو ته دا شی څرګند نشي ظاهره نشي چې د دغه لوبډلې په طرف ته کوي دغه ته باید عدل اوسي هلته شمو نړیوال تبصر کوونکي موږ بیا لیدلې دي هغوی بیا بېخي راجګېږي چاغې ووایي او داسې پټې ویډیوګانې اکثره که وګورو چې لیکېږي رسرالنډ یو ښه مثال ده کله چې په نړیوال جام کې نولس کلنو کې موږ له سریلنکا څخه نیمه پای لوبه ګټله د کوارټر فاینل په هغه وخت کې رسرالنډ راځي یو ویډیو هم کلیپ راغلی چنې د بیخي د دې څېره مکمله تغییر خوري ژغې تغییر خوري ځکه سریلنکا لوبه بایلي نو دلته اوس شپږیزه لیکي بیا مهمه دا ده چې ټول خپل لوبغاړي دي دومره په هغه لیول هر لوبغاړي ته زیات احساساتي کیږو او په جذباتو باندې کمنټ کوو 2019 ورلډ کپ کې د نیوزیلند او د انګلند فاینل چې وو یو کمنټر د انګلند او بل د نیوزیلند هغه ډېر ښه احساسات شوي وو او چې د نیوزیلند په دغه تا پر اجګې د چغې و خل چې هغه د بچګې ول راځي عموما کمپیوټر باید به طرف وو سي عموما کې هر څوک سي هغه په نړیواله کچې کې په کورنی کچا باندې کمپیوټر باید هر ارخو ګوري هغه کې د خپل لوبغاړی د خوش لوبغاړی شو پر پام کوي یا د نه خوشم د نه خوشې جوړ لوبغاړی خو کچې را پر پام کوي دای په پاغه جملو کې په غژغ باندې دا سرګندۍ سي د صفات کوي کې په ځل کې هر څه یو نه خوشېږي اما ته به خلکو ته دا نه سرګندۍ ځکه باید به طرف وو کمنټرانه تبصره کوون کې خو د مختلف لوبډل مینوال دي پاکستان هر اوس د افغانستان لوبي نه لستا سوپر کمنټري باکس کې خیمه او دلته اوس زیمبابوي کمنټیټر همستا د هندستان همستا افغانان همستا افغانانو کې خیمه د خپل هر لوبډلې مینوال پاکستان د خپل خپل بالکل اوس ما د اوسنی دغه شپږیزه کې وګورو سپینغر او بوس لوبډلې تر دا مهال دوی ډېر ښه پرفارم کړی دی د دوی منیجمنت سټاف کې وګورو د دوی با ډیسپلن لوبه وګورو بیټنګ بالینګ اوورال ټول ټال کې وګورو دوی ډېر ښه ځلېدلې دي نو ښه لوبه څوک یې دا معمول دی چې دغه بیرته راځم شاکر صاحب سیالۍ ته د هندوکوش ستورو بالینګ باندې کله ګر سره وغږېږي بیا له هغې نه وروسته بوزو بیا لاړو د پکیج وګورو بیا به یو دمه هم درکو هندوکوش ستورو کې حمید حسن دی عبدالله عادل دی نور لوبغاړي دوی سره چې دي په فاست بالینګ کې دي عبدالله عادل که وګورو واقعاً هم چې عبدالله عادل او حمید حسن په دغه تیرو لوبو کې ډېر ښه ځلېدلې دي دوی د فاست بالینګ برخه ډېره غني ده یعنی حمید حسن هغه لوبغاړی ده که په تیره لوبه کې وګورو او عبدالله عادل له یو اینډ عبدالله عادل راځي له بل اینډ اکثره که موږ کتلي هندوکش هغه سپین بالینګ راولي نو د سپین او د فاست بالینګ کمبینیشن جوړوي تر څو بیټسمین ته په اسانۍ سره موقع ورنکړي چې یا فاست بالینګ ټول ولوبوي یا سپین نو دغسې ستونزه هم وي ستونزمنې دي بیټسمین لپاره چې هغه سپین بالینګ ته یو سټریټجي یا یو پلان لري کله چې فاست بالر راځي هغه ته یو بل پلان لري نو ډبل مایندډ ا کرکټ په اصطلاح باندې ډبل مایندډ سي یعنی په دې وخت کې نو دوه فکرونه نه جوړیږي یو فکر به کوي یو اړخ به نیسي نو دغه ستونزمن دي نو د هندوکش توپ اچوونکي واقعا هم چې دواړه هغه توپ اچوونکي دي په فاست بالینګ برخه کې ډیر قوي او پیاوړي دي هندوکش یعنی فاست بالینګ ډیر قوي دي د بوس ساتونکو بیټسمنانو ته په کار دا ده چې یوازې په یو او دوه منډو باندې بسنه وکړي کله چې اټیکینګ بالینګ کیږي د حمید حسن په وړاندې باندې خو تر څو چې بیټسمین سیټ سوی نه وي سیټ بیټسمین ډېر په زړورتیا شاټ په خني فوم کې دی که وګورو په لومړۍ لوبه کې په تیره لوبه کې دومره پیس سره بالینګ وکړو واقعا زما په اند چې 142-143 شاید کړی بال ځکه خاصنه ساغ اندازې څومره اندازه دي مشکل په ډیر پیس سره بالینګ کو نو ځوان لوبغاړو ته هم مشکلات جوړولای شي قسم ټول فوکس به د حمید حسن باندې ده د هندوکش ځکه هغه مین بالر ده او بل اړخ ته عبدالله عادل ډېر ښه ملګرتیا ورسره کړې ده که چېرته له یو اړخه د تا بالینګ کوي بل اړخ ته بالر رنز یا منډې ورکوي نو هغه بل بالر باندې پریشر راځي خو حمید حسن او عبدالله عادل داسې دي که یو بالر سکور کم ورکوي دا بل د هغه په مقابل کې درغه کم سکور ورکوي بالکل شاکر صاحب وروسته به را ګرځو د بوست په بالینګ په هم غږی ګوزه کال حضرت الله زازه بیټینګ تور ته ودرېږي زه د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون له عمومي رئیس هغه مولوي صاحب احمد الله وسیق یو لاند کلیپ د ګورو برتره ګرځو به سټوډیو ا
بسم الله الرحمن الرحیم تر هر څه مخکې د کرکټ بورډ رئیس صاحب سی او او د کرکټ بورډ ټول مسولین او همکارین څخه نړۍ مننه کوم چې د شپږیزه لیگ اتم پړاو سیالۍ په لاره باندې واچولې او لله الحمد تر دې مهاله پورې په ډېره منظمه توګه باندې مخته ځي او نن څومره ورځ ده چې دغه لوبې ترسره کیږي او مینوال او نندارچانې په ډېر شوق او جذبه سره بدرګه کوي. د دې سیالیو کور د ملي ټلویزیون له لوري ترسره کیږي او په سل کې 90% ټول خپل پروډکشن د خپل کارمندان دي خپل همکاران دي د ملي رادیو ټلویزیون خپل وسایل دي دغه په توسط باندې د دې لوبي کور کیږي. نن چې د جمعې ورځ د مجولي دلته په زورګونو نندارچان راغلي دي بي دوني حراس بي دوني دار او وهم دلته په ډیر خوشي سره په آزاد فضا کې راجمع شوی دي. دا خپل دنیا ته یو تصویر ورکوي چې افغانستان اوس د امن کور ده. افغانستان هغه تیرو کلونو کې چې د جنگ او د جګړو ځای و او دلته بیا امني و او دغه سي نظام چې خلک خپل ځان پکې امن نه احساسو اوس الحمدلله په تمامه معنا باندې افغانستان نه یوازې پلازمینه کابل بلکې د افغانستان ټول ولایتونه پر امن دي. اوس موږ هیوادوال کولای سي شپه ورځ له مرکز نه ولایتونو ته ولاړ سي له ولایتونو څخه مرکز ته راسي. موږ مخکې هم له خپلو هیوادوالو سره وعده کړې وه او ژمنه هم کړې وه چې ملي راډیو ټلویزیون به د سپورت په برخه کې نور قدمونه هم واخلي. تر دې وړاندې موږ د بسکشي لیګ په ډېره ښه منظم او موافقانه توګه سره ترسره کوي او دا د اوس د خپل کورني کرکټ د شپږیزې لیګ دا د روان ده. د دې ټول پروډکشن د ملي راډیو ټلویزیون په غاړه ده. له دې وروسته به انشاءالله د فوټبال لوبې انشاءالله موږ واخلو همدغسې والیبال او نورې وطني او میهني لوبې چې په ولایتونو کې ترسره کیږي دا به هم د ملي راډیو ټلویزیون له لارې څخه ترسره کیږي. اوس هم په مختلفو ولایتونو کې موږ زیات شمېر لوبې ترسره کړلې او خپلو هیوادوالو ته مو یو ښه چانس برابر کړی و د نندارې. خلاغ راس مننه کو د افغانستان د ملي راډیو ټلویزیون له رهبرۍ څخه چې دا ځلې په خپل داخلي امکانات سره د شپږیزې لیګ وړاندې کوي تاسو هیوادوالو ته. خو دا چې وخت کم دی چې کارانو چې پیچ رپورټ ته هم زما او شاکر صاحب په سټوډیو کې یو بیا به د پیچ رپورټ نه بعد به بیا هم غږیږو. خو له هغې نه مخکې به زه واره بیا مننه د الکوزي شرکت څخه وکړم چې زموږ خپرونې مالي ملاتړ یې کړی دی او زموږ خپرونه کې دغه ټول امکانات چې برابر کړي دي الکوزي شرکت نه ډډې مننه. کوشش کوي چې د په دغه ګرمۍ موسم کې د الکوزي له نوشابو څخه او خصوصا له اوبو څخه زیاته استفاده وکړي ځکه د انسان وجود اوبو ته ډېر زیات ضرورت لري. ورزو پیچ رپورټ ګورو. پیچ رپورټ نه بعد بیا مو شاکر صاحب په سټوډیو کې بیا به بحث کوو. Match day number 6 in the Spagiza Cricket League 2022, and we've seen the trend from the captains winning the toss, electing to bowl first, the majority of them. And today, I don't think that's going to change much. I'll tell you why. So this pitch was used day 2 and day 4, and it was covered last night. It had a bit of a sprinkle in the evening, and I just want to show something to you that's going to indicate that there is a bit of moisture underneath. If you look at the pitch here, you can see that there's a little bit of darkness, so that shows you under the surface it's a little bit damp. If I come forward and I show you this area here, which is the area that a lot of the bowlers have been coming in, it's down the middle of the track, a little bit drier. You can see the groundsman's tried to repair this area, and because of that I'll expect the ball, maybe if it does pitch in these areas, just to misbehave a little bit. But the pitch to me looks quite okay. I don't think we're going to have too much to be concerned about there. The one thing the captains and the bowlers need to remember is that we've got short boundaries. If we go down in that direction, it's just 55 meters. That's a big mid wicket that's been taken advantage of by the left-handers. If we remember Najibullah Zadran, Hashmatullah Zazai a couple of days ago, and then down to fine leg as well as a pretty short boundary, so something for the captain to consider today. Just because of the sprinkle last night, the surface I think underneath a little bit damp, the captain who wins the toss again today I think is going to bowl. Well, dostano da Tony azmung kharji hamkar pitch report mo kat hawal che bondrai ham landi di aw pitch ham bowling ta madad hai shakir sa pitch report khode waral ka pitch report دلې مینوالو بوم لیدلې پچ رپورټ کې خبره دوه کړله چې امغه خبره ده چې په پچ کې نمستا او ورېز هم په ورېز کله چې ورېز نو تو پچونکو سره مرسته کوي وشتنځای او بل اخته وګورو چې بولینګ به ډېر مهم کا ټاس ګټي نو د بولینګ فیصله باید وسی. همدغسې د بونډري خبره چې وکړه ځکه د کابل لوبغالی عموم که وګورو
کچیرته په دغه اړخ باندې په دریم پیچ باندې څلور پیچ دی کبه دریم پیچ باندې چیرې لوبه تر سره کیږي 15 متر اوږدواله لري 15 متر اوږدواله لري نو د حضرت الله زازی لپاره یو ډېر چانس باندې ډېر وړې دي نو هغه یو ډېر هټر د په سرکل یا په پاور پلی کې ډېر څه کولای شي بالکل الله زازی دیات کو اوس په د بوست بالینګ پاړه براته شاید حضرت پر وړاندې وترنګ بالینګ تر سره کیږي واقعا بوست کې کو ګورو افغان سٹار په نړیواله کچه باندې آی پی ایل او نور لیگونو کې لوبیدلی فضل فاروقی واکنم چې له حمید حسن وروسته د افغانستان د فاست بالینګ په برخه کې د کرکټ د مینوالو هغه تند خړوبولی سي کله چې دوی توپ اچونه کوي نو د نړۍ په کچه هغه غټ لیفټ آرم فاست بالران سړی ته ور یادوي مثلا وسیم اکرم خبره کوو همدغسې د سٹار خبره کوو په آسټرالیا نو فضل فاروقی په دغه ینګ عمر باندې په دغه ځوان عمر باندې ډېره ښه توپ اچونه کوي ستونزې راپورته کوی سي مشکلات راپورته کوی سي بیا هم دا یادونه کوم په لومړي سر کې د پیچ بیټنګ ته دومره نه احساسګار دومره جوړ نه وي د دې فضل فاروقی په وړاندې که توپ اچونه ته برید کوونکی کوي نو یوازې دا داسې ده لکه خپله چې ځان وژنه کوي بلکې ځان وژنې په مثال ده نو په کار ده پر وړاندې څوک هیټ کوي هیټ کوي ځکه فضل فاروقی بال سوینګ کیږي نو هغه ډېر ښه ان سوینګ آؤٹ سوینګ کې مهارت لري او لفټ آرم د لفټ آرم مومنټ ډېر ښه بال دننه راځي نو حضرت الله زازی که چیرته روم جوړوي شپل یا مومنټ ورته کوي نو یوازې په کار ورته دا ده چې دی په وکټ باندې سټی وکړي له فضل فاروقی سره ډېر زیات احتیاط وکړي خو بل اړخ له دوی سره سلیم صافی هم فاسټ بالر سته له بوست لوبډلې سره نو فاسټ بالینګ د دوی هم کوي د لکه وړاندې مې یادونه وکړه چې دواړه بیلنس لوبډلې دي د بالینګ په برخه کې په بالینګ کې دوی ډېر ښه فاسټ بالینګ لري او په لومړي پیل کې نو فاسټ بالینګ دي توپ هونکو لپاره ستونزې را جوړولې حضرت زازی سره په اوپننګ کې څوک ملګرتیا کوي د سانه سره ښه د فکر وکړو چې باید دوی کولای شي چې دوی په زیات حساب وکړي له حضرت زازی نه وروسته له حضرت زازی ته هندوکش کې عموماً چې دوی کوم اوپنران راولي هماغه له حضرت زازی سره هغه ډېر څه درباندې هغې هغه در چې نمونه ایرسي بلکل نو حضرت زازی سره دوی بیټنګ لاین کې کوو ګورو هندوکش کې رایټ هینډ او لیفټ هینډ کمبینیشن به دوی کوشش کوي چې رایټي بیټسمین ورسره اوپننګ ته راولي ځکه چې دا بالر لپاره بیا څه ستونزمن وي نو مهمه دا ده چې هغه د رایټ هینډ او لیفټ هینډ کمبینیشن جوړي نو په هغه صورت کې له حضرت الله زازی سره چې هر څوک اوپننګ ته راځي که وګورو په تېرو لوبو کې هم په لومړۍ لوبو کې حضرت الله زازی اوپننګ ته نه و راغلی خو دا نورو لوبو کې وګورو د ښه پرفارم کړی ده نو د حضرت الله زازی هغه ستاسو خبره شوله حضرت الله زازی وایي زه بالینګ کوم ښه پریکړه ده واقعا ویشتنځای ته په کتو سره دوی یو ښه پریکړه کړې ده بل اړخ ته د بوس ساتونکي که وګورو ښه قوي بیټنګ لاین لري ورته په کار ده لومړي اورونه لوبول په دغه ویشتنځای باندې ډېر اړین دي چې احتیاط ورسره په کار ده سټرایک روټیشن مې وویل او یو دوه منډو باندې بسنه باید وکړي مهمه دا نه ده چې په هر بال باندې شاټونه تر سره شي بلکې وګورو د باونډري خبر پیچ رپورټ کې موږ واروي ده 15 متر باونډري ده نو کور ډرای باندې که وګورو په لیګ سټم باندې د دوی د حضرت الله زازی لپاره ډېر ښه راځي دغه پیچ لنډي باونډري حشمت الله شاهدي کولی شي په دغه باونډري د دې لپاره ډېرې مهمې په دې دي چې دی سویپ شاټونه لري پل شاټ وایي نو دی کولی شي چې ښه اننګز یا پانی تر سره کی بالکل بوست 13 سالې هم په نهه وکټو سره ګټلې وو انساس خبره تایید مانی چې هغه بیټنګ لاین اپ ډېر ښه ده خپل اشمت شدید تراغه او ټیګ نه تر سوچ چې خپل لوبډله تر هدف رسولې نه وي د دغه تر څنګ د بوست بیټسمنانو تر څنګ د هندوکوش بالران به څنګه دغه پر وړاندې سالې تر سره کوي کو ګور امید حسن خو کلاس ده هغه یو د پونتون مثال ورکوي هغه په فاست بالینګ کې هغه ورایچان لري چې ډېر کم لوبغاړي دغه بال لومړی خدای له پیس سره ډېر بال کوي او شارټ پیچ دغه ډېر مشکل ده چې ولو بول سي او کچر اکسترا بانس هم ورسره راځي نو د بالینګ نور هم ورسره خوندور کیږي او بیټسمین ته ستونزې راپورته کوي نو د امید حسن په وړاندې باندې به دوی سټراټیجي هم دغه وي خو له دوی سره یو ډېر ښه اوپننګ بیټسمین یادونه یې مهمه ده فرحان زاخیل یو ډېر ښه سټروک میکر ده هغه که وګورو یو ځوان لوبغاړی ده یو خو د ده ځانګړنه دا ده چې دی هیڅ وخت
که هر څومره غټ بالر وي د امید حسن په څیر بالر هم وي دی که چیرته په یو کمزوري بالر باندې په څه ډول شاټ وي په هماغه یو قوي بالر باندې ما هغه شاټ کله چې دی د موډ یا د فکر ورته جوړ شي چې په دې بالر باندې شاټ وم بیا شاټ ترسره کوي او یو زړور لوبغاړی دی نو فرحان زاخیل اننګز یا پانی ډیره مهمه ده اوپننګ دی کوي اوپنر ده یو ډېر ښه بیټسمین ده نو له ده سره امکان لري چې افسر زازی راسي اوپننګ ته افسر زازی سټرایک روټیشن کې هغه ټیسټ کرکټ یې کړی دی ټیسټ کرکټ یو ښه ځانګړنه دا ده چې هغه په سټرایک روټیشن کې په پانی جوړولو کې ډېر ګټور صاحب ډېر زیاته مننه شاکر صاحب